نوې ریسیپي سره به دا ساګ پخو که نه، ولې چې مزه کوي، ساګ سیزن هم دی او نوې نوې طریقې خوند هم کوي. پخوا پیشترې ساګ ډېر و نو موږ به داسې طریقې سره پخولو که نه. نو دلته به ټکېدلي اوږه غوړو کې سره کوي چې دونه غوړي چې څومره تاسو یو سالن ته اچوئ، ځکه چې زنه یې کمه شي زنه زیاته شي. هغې کې به څلور کټ شوي ټماټر واچوي چې کله اوږه سره شي. او د پاسه په 2 موټې چڼو دال چې خوش شوی وي که نه 2 غنټې مې پیله خوشت کړی و، هغه ښه ښکلې وینځئ هغه پې د پاسه واچو. او دې باندې به موږ د پاسه سور ټکېدلی مرچکې واچوو او دې کې به موږ نور سم نه اچو. بس دې باندې به موږ اوس ډکن کیدو چې دا ټماټر چې دي که نه دا نرم شي او دا دال چې دي دا لږ دې غوړو کې سره شي. ولې چې باد کې پته نشته موقع میلاویږي او که نه میلاویږي. نو وګورئ دې چې کې دغه چې دی ټماټر ړنګ پنګ شو پکې حل شو پکې او اوس به دې باندې موږ ور واچو دا ساګ. ښه دا ساګ چې دی که نه دا ما داسې ووایي چې 2 ورکوټې ګېډۍ وې هغه مې راغستې دي. نو تاسو پکې یو میتھی ساګ هم واچوئ که نه. میتھی ساګ خو به پېژنئ که نه، که نه یې پېژنئ نو والله بیا دې الله در باندې وپېژنه. نو زه نه ورته شوتل وایي، توبه مې د خدای پاک ته دونه پکې خطا شوي دي. نو دا د پاسه به پې دا واچو که نه دا پالک ساګ. میتھی ساګ ما ته میلاو نه شو، نو دا به داسې مکس کو او دا لا ولاړ دی، د دې غم مې مه کوئ، دا به کینی. نو د پاسه پې مې لږه مالګه هم واچوئ، مالګه پې زیاته نه کوي. او پکې به لږه شانتې د کټوۍ مساله واچوه. د کټوۍ مسالې سره به لږ رنګ ښکلی شي. ګونې ځنه خلک پالک کې دا نه اچوي، ساګونو کې سم نه اچوي سوای د ټکېدلي مرچکي نه. او بس دلته کې به یې مکس کوه. زما مې دی الله وبخي هغې به وې چې دا چڼو دال نه دي، دا یوازې ته ډېر مردار دي که نه، وي هغه مزه یې نه. خو چې دی که چڼو دال او ساګ پوخ کړي نو لا مزه کوي. او که چڼو دال کریلې پخې کې لا خوند کوي، او که د چڼو دال غوښه پخې کې قورمه یې لا خوند کوي. دا چڼو دال چې دی که نه دا هم ډېر زیات هر څه سره سیټ کېږي، څنګه چې الوګان سیټ کېږي. دغې دا خوبي شته. د چڼو دال کدو چې پوخ شي څومره مزه کوي. په دې کې ما دا مکس کو د ډکن مې پې کېښو. دلته زه دا دومره پخوم به که نه چې دا دال زه داسې په سمسې باندې چیک کوم چې دا نرم شي. نو بیا به یې زه ولاندې ګیس خط تیز کم او سور به یې کم. اوس ولاندې ګیس ما نارمل ساتلی دی، لږ رو دی خو تیز نه دی. شنه مرچکي پکې واچي. زما خو شنه مرچکي چې څومره کچوي دومره راله مزه راکوي، چې پاخه شي هغه خوند یې نه. نو بس وګورئ دې کې اوس دال نرم شو او څومره لږ شو که نه دا سالن. خو خیر دغه خو یې مزه ده که نه. او وګورئ دال مې پوره پکې داسې نه دی چې حل کړی دی. دا چې کله تاسو دال وګورئ او دې ماتېدو ته راشي دې ټایم کې ولاندې ګیس تیز کړي چې اوبه وچېږي چې دې پکې پوره مات شوي نه. چڼو دال اصل لږ سخت جان وي، زر نه ماتېږي. نو دومره مزېدار پوخ شو که نه، دومره مزېدار چې زه تاسو ته د دې تعریف نشم کولی. چې لکه که تاسو پالک ساګ خوښي یا شاید دا میتھی ساګ هم خوښي چې داسې پوخ کړي ستاسو به سره نور هم مینه جوړه شي. خو لږ یې ښه سور کوي. ما دومره سور کو چې لاندې کړیچي پورې لګېدو او ځکه لږ هم شو. خو که بیا هم لږ نرم مو خوښي نو خیر دې ځي کې پکې د اوبو چڼکه لږه شانتي وکړي. ځینې خلک وایي که نه چې لږ شانتې خو نرم وي چې نوړی سره خو پورې کېږي. نو واخلئ مزېدار پالک چنه مې دله کو تیار.